د سره جګړه وکړه بیا دغه اجړه معافي وغوښته. تاسو سوچ دی له وکړو. السلام علیکم ملګرو مجانم امید لرم چې ټول به جوړي ملګرو. تاسو ته په سیټ کې ویډیو کلیپ ښکاري ګل چاهت اجړه چې ځان له معاویه نوم پخ کړی هغه یو ځل بیا ډم شو. حیران دي ته یم چې خلکو یعنې دې اجړه زموږ دین پورې اسن اخري راغستې یار د دین دومره اسان کار و. یوه ویډیو راشي زه تبلیغ لازم بله ویډیو راشي زه خو واپس جمع شوم هلته ویرونه پکې کوي فریادونه کوي ما سره ظلم وشو ما سره زیاتې وشو. نو ته چې دا کم دین چلاوې تا چې کم تبلیغ چلاولو دا ته خلکو دپاره چلاولو یوه خبره نه شو برداشت کولی نو څه لا کوو که ځان پرې مسکولو لپاره داسې خلک یې دین پورې نخرې کوي نو داسې خو بیا هر څوک کوي. دا ګل چاهت چې کومه یوه ده دا چې کله بهر ملک له هلته یې کنجرتوب بېغیرتوب دپاره لاړه څنګه چې تاسو ویډیوګانې وکتې چې شیخ ورسره جګړه هم وکړه خو هغه شیخ ته هم زه سړی نه یم چې کوم شیخ د سره جګړه وکړه بیا دغه اجړه نه معافي وغوښته. تاسو سوچ دی له وکړو. زه دې نه معافي غواړم ما نه غلطي وشو ما نه دا شی وشو ما نه دا شی وشو د غیرته چې بیا یې معافي غوښتې تاسې خبر وای زه چې دومره خبر وای که نه چې ته دومره بړوا او بې غیرته یې ما تا پسې ویډیو نه کوله ما پیج کې هغه ویډیو چې کوم دی پرته ده ما دا په هغه ویډیو کې نه ویل چېرې دا بړوا چې کوم دی ګل چاهت سره جګړه وکړه په کنجرتوب باندې چې وروسته خبر شوم د بړوا ته په خپله معافي غوښتې وه. ښه هغه جګړه هر څه پرېږدئ بیا دغه اجړه یعنې دغه بې غیرته ویل چې زه چې کوم دی تبلیغ نه لاړم او زما چې کوم دی معاویه نوم ځان ته خوا خوري. ډېرو سوشل ورکرو پرې ویډیو هم جوړه کړې یاره ګل چاهت تبلیغ لاړو دا موږ ته سپورټ کول پکار دي داسې اجراګانو سره سپورټ کول پکار نه دي ځکه چې 3 ورځې را تبلیغ یې دی دا خو سره تبلیغ شو نو دا خو تبلیغ بدنامي شوه. دا اوس په ویډیو کې چې را زه خلکو نه پرېښوم تبلیغ له یاره تا د تبلیغ چې کوم دی دا خلکو دپاره کولو تا یې نوم دپاره کولو تا یې فالورز دپاره کولو. تاسو ته دا ریکویسټ کوم دا پیغام در کوم چې پلیز داسې اجراګان داسې بې غیرته کسان مه سپورټ کوئ په سوشل میډیا باندې چې هر څومره ووایي چې یاره ما دا ډمتوب پرېښو. یوه ویډیو تاسو سره ما شیر کړې وه چې یو بې غیرته یي چې ما نن نه پس زه یې سندرې سره ویډیو نه جوړوم او یو بړوا ته انټرویو هم اخیستې وه هغه چې ویډیو ګوري هغه ځان ته ګوته نه سي ما ته پاته ویلې چې یاره ما ټیک ټاک ویډیو پرېښو ما دا شی وکړو ما دا شی وکړو نه چې وروسته مې وکته هماغه سره سندرې سره ویډیو چې کوم دی راتلې په داسې خلکو باندې هېڅ اعتبار کول نه یې پکار دا سره په خبره باندې چې کوم دی دینه نو تاسو ټول دا پیغام در کوم چې داسې بړواګان داسې اجراګان چې کوم دی دا مه سپورټ کوئ. بله دا چې داسې ډرامانو پکې شته خانداني ډرمان چې هغوی کله په پاکستان کې ډمتوب بند شو نو هغوی د ډمتوب لپاره چې کوم دی سعودي لاړل هغه پاکې خاورې له لاړل چې هغې ته مونږ توبه وباسو مونږ چې مونځ کوو هغه پاکې خاورې له وکړو او دا کنجران دا ډمان چې کوم دي دا ویل هلته یې ډمتوب کول. هغه مسافرو ته زه دا ریکویسټ کوم چې پلیز داسې ډمان او داسې بې غیرت ته چې کوم تاسو ټیم مه ورکوئ دا ستاسو رزق خرابوي دا ستاسو د بچو رزق خرابوي. تاسو چې هلته شپې کوئ کورونه هم پرېښي دي دا تاسو څه دپاره پرېښي دې رزق دپاره پرېښي دې بچو دپاره پرېښي. او دغه علیشه چې کوم دی چې کوم کسان ته ناستو کوم مسافرو ته ناستو دا ټوله دا هم بې غیرته دي او علیشه قاسم نو پلیز داسې کنجران چې کوم دی په سوشل میډیا باندې بالکل سپورټ کول پکار نه دی. او پلیز دا ویډیو مې سره لازمي شیر کړئ چې هسې بړواګانو ته چې کوم دی ضرور رسېږي. ډېره مننه چې هر چا ته هم الله خوشحاله او آباد لره خوراک یې ماله اجازه